نو عبد الرحمن بابا فرمای وی کپ عمر مړېدل غواړې دانشتا کپ عمر مړېدل غواړې دانشتا او یا د مرګ خلاصېدل غواړې دام نشتا او د اوربشو نه غنم نه پیدا کیږي چې ازغی کری او ګل غواړې دام نشتا او د پولیسرات په نری لاره د منزل دی په هوا کتیرې دل غواړې دام نشتا نو د نیکو بدو تلل به په انصاف وي قدرانه درانه تلل غواړې دام نشتا نو رب رحیم دی خو زموږ عمل به ګوري که په سوال جنت ته تلل غواړې دام نشتا نو ته دې هم تیاری وکړه مسلمانه همیشه که اوسېدل غواړې دام نشتا مرسلان پیغمبران مرګي خاموش کړل په چلول سره کتلل غواړې دام نشتا او د طاقتور مرګي خلاصې نشته رحمانه واپسۍ کې که راتلل غواړې دام نشتا او خدای خبر چې د دین کار کې ولې لټې په تنه باندې د اوښ په شانتې غټې په قیام او په رکو باندې پوه نه شوې په منځ کې د خوږېږي د ملا پټې او د دنیا دپاره ښه تعلیم افتۍ لکه قارون خو د مذهب دپاره نه پوهېږي جټې نو د دنیا ګټه پوره نه شوه رحمانه نورې وکړه اخرت دپاره ګټې هغوی په خپل ځان کې خوند پیدا کړه چې خوند واخلې د جهانه داسې مه وایه رحمانه چې بېکاره زمانه شوه هغوی څنګه ځان چې د انسان په ټولې بولې هر انسان ته د انسان په نظر ګوره او په دنیا کې که د سل چته مکان وي مکان نه دی مقبرې ته د مکان په نظر ګوره نو دوباره دې راتله نشته په دنیا هم نن دې وار دی که دروغ کړې که رښتیا خو که اوچتې مرتبې د چا په کار وي ښایسته کار دی د دعوت په دې دنیا او که محنت او مشقت دی بس د دین دی په کار نه دی بل محنت په دې دنیا نو وي دا خبرې زه خپل ځان ته کړم یارانو نه مې کار نه مې غرض ته په بل چا خو نوم داستا او د بل اخلم ځان ته وایم دلګیر مشي که مې نوم واغېسته ستا او د قیامت په ورځ به دا پوښتنه نه وي چې ته زوی وې د فلاني که د فلانه نو وي اخر کمې خبرې تکبر نه ته ډکړی دوکه مشي د دې عمر په بقا که تمام جهان په خپله ګیډه وخوري یاد به نه شي په درود او په ثنا که تمامه دنیا واړه سره عمل شي زیاد به نه کړي ستا قسمت په دې دنیا نو د ورخ نه تېرې اوبه په بېرته نه جاروزي نه جاروزي تېر ساعت په بېرته بیا او تېر ساعت په مثال مړی د لحد دی مړی چا دې ژوندي کړي په جړه نو وایي ګوره ما عبدالرحمن باندې ټول عمر داسې تېر شو لکه تېر شي یو ساعت د دې دنیا نو وایي ګوره څه شو نن شاهان او سلطانان هېڅ نیمګړی په چانه شو دا جهان که هزار هزار پنا شي په یو دم کې بیا پیدا شي په یو دم کې هزاران پیغمبر غوندې هستي د دنیا لاړه دا دنیا ویرانه نه شوه په هجران او چې دا داسې خلک لاندې شو تر خاورو د چایات دي ما او تا غوندې سګان نو بوی د نوم او د نشانې پاتې نه شو چې دعوې به یې کړې د نوم او د نشان که غلبیل کړم د تمامې دنیا خاورې بیا به نه مومم دا راو شاه جهان چې به ته په دواړو سترګو ښکولولې ګوره څه شوې هغه خولې هغه لبان وایي که دروغ وایم ته ورشه نظر وکړه د خپل پلار او د نیکه په قبرستان چې مدام به په قربان قربان بللې نو وایي نن دې غږ در باندې وکړو چې قربان نو وایي ځکه زه عبدالرحمن په دل سو زړه ورته حیران یم چې مې اور بل شوی نه دی په دیوان نو وایي ای عاقله غوږ ونیسه ماته مرګی نه پرېږدي سړی خپل رضا ته د اجل سواره را روان دي وزر به راشي ناګهانه به تالاشي وایم تا ته او ډېرې ماتې کړې مرۍ د قبرجنو چې د قبره به یې نه لیدل هیچا ته نو بادشاهان دې واړه خاک د بیابان شو نظر وکړه سکندر پسې دارا ته نو په هغې جهان به څنګه جواب ورکړې چې په دې جهان عجزې د جوابه او چې افتابې ونې زه شي بیا به څه کړې اوس چې سوري لره درومې د افتابه نو په ژوندینې توبه اوباسه رحمانه چې معاشر کې شرمنده نه شي مولاته.